مجاهد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ده خير سر التشكيل كم طرف ده؟ تشكيل طرف امبراو خاطر رئيس. يا دشمن په فیسبوک کې دعا کوي چې سالنګ لارم بند کړی ده او اندراو نیولې ده او ډېری منطقي طالبان د منګ نیولې په دې کې سوای د ټول دښمن ته کیا ده د دې ان شاء الله ټول مجاهدین دې هغه د اسلامي بیرغ دې ښه دشمن دید آپ رات کے سوائے وہی آندرا نیول ہے سالنگ نیول ہے جبہ مقامت مخ پہ اڑان دے روانہ تھا مخالفت چلی ہوئی دوی دا مسلمانانو مجاهدینو سره مخالف دي دا دروغ همیشه دوی وایي د دوی یو سړی چې د کفر مزلې کوي د کفر غلامي کوي هغه دروغ هم وایي سالنګ د اول نه تر اخره پورې خوره مشخص وي چې را روانو د هغه د پچې د خولې څخه دا اوس راغلمه دا اوس دا دی د سالنګ سر دی اوس لاندې شو ډېر په خنجان دی بیا خو ته اندراب تم ځو هېڅ مشکل نه شته اوس د پچې د ماتې خراب فیحال یوه خبره هم نه وه الحمدلله مجاهدین په ټول اللہ پاک محافظ و ناصر شاہ بریاوی در تغوار و کامیاب ہو سی اللہ اکبر اللہ اکبر مانا نا